بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. تاسو ګورئ زلمی نیوز، زه یم ستاسو کوربه پرمانلی. عزتمندو کتونکو، زمونږ همیش له دغه کوشش وي چې کم شاعران دي یا کم خلک دي چې سلیکې کړی دی خو د کیمرې نه شاته دي، خلکو نظر نه پناه دي، مونږ همیشه دغه کوشش کوو چې هغه کسان د کیمرې مخامخ راولو، ستاسو مخامخ راولو. نو نن بیا عزتمندو مونږ بل شاعر هم دی او ناتوان هم دی، هغوی ځای ته راغلي وي، هغوی مونږ سره ناستې دي. هاشم خان ماما سره السلام علیکم. وعلیکم السلام. خیر ماما، خپل تعارف راته مختصر شامل دی. تعارف مطلب خاص مونږه هاشم خان زمانامه ده، هاشم خان شاهد او تخبه اوسیدونکی. ما تخبه کې وړوکی غونته کې کلی د شاهنور پل او دا هغې سره چې کوم دی زما تعارف دی. صحیح ده. دا راته ووایه چې شاعري کوئ، هغه بیا په خپله وایم ناتوانۍ کې بدلوئ. جی، ما شاعری چې کوم دی نو تقریبا د سن 2000 نه شروع کړې ده. زه نعتیه شاعری کوم. زما په شاعری کې چې کوم دی نو نعتیه اشعار دي، نعتونه دي، او دېنه علاوه چې کوم دی نو حمدونه دي، او زیاته برخه چې کوم دی نو لکه د دې ما د دنیا په باره کې هم لیکلې ده، د دنیا له نصیحت په باره کې چې دنیا اصل حقیقت څه دی، دا دنیا دا حقیقت ما ښکاره کړی دی. زما یو کتاب انشاءالله چې ان قریب به راځي، بل مشال په نوم باندې، د خیری زندگی وه. نو دې کې زیات تر چې کوم دی نو ما دا کوشش کړی دی چې دنیا باره کې او حمدونه دي او ناتیه هم شاعر دی. صحیح ده. زه وایم چې خلک په تمه دي چې تاسو ورته څه ووایئ، نو ډېر زیاتې خبرې نه کوه. دنیا باره کې هم چې کوم نصیحت لیکلی هغه دې ګرانو کتونکو ته لږ ووایئ. انشاءالله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله مولانا العظيم. بے وفا دا دنیا، رم قسم کد ہچا دا دنیا. دوسلو رز دی جن دے پا دنیا کی نو، دا ہم نا سبا بی گا دا دنیا. چه دا ماش دا وزر نادر ندا، سبی خوند بی مزد دا دنیا. لک سوچو کا وڑان دی خلق چر تلاڑل، نن پی جوڑا مقبر دا دنیا. پا دنیا مکو منا بربادی گی، بے مطلب یاران ددا دنیا. کروندا دنے کو کا ہاشم خان نو، آخرت تا ذخیرہ ددا دنیا. پا دنیا مکوی نازنا، پا دنیا مکوی نازنا، خاور للال لر خیست خیست مخنا، خکلی بشرنا. پا دنیا مکوی نازنا، خاور للال لر خیست خیست مخنا، خکلی بشرنا.
په دنیا مکوي اعتبار، په دنیا مکوي اعتبار، سشول زمونږ مور او پلار، ټول تللي دي په دغه لار، د خپو د چا هم پاتې نشول نشانونه، ښکلي بشرونه، دنیا میراته هرمانی ده، دنیا میراته هرمانی ده، شوله ثابته چې فانی ده، یوه ورځ دې روان ده، انسان مساته اوږده دي امیدونه، ښکلي بشرونه، انسان دغه زمونږ لار ده، انسان دغه زمونږ لار ده، دا فیصله د کردګار ده، ښه تیاری ورله پکار ده، چې آخرت کې درته نه وي عذابونه، ښکلي بشرونه، د ازل لیک کله بدلیږي، د ازل لیک کله بدلیږي، دنیا به خامخا ختمیږي، ورځ د محشر به قائمیږي، نن توبه ګار شه وړاندې سختي منزلونه، ښکلي بشرونه، دا دې زما د خولې گفتار، دا دې زما د خولې گفتار، ګلان مې کړل قطار قطار، دې نصیحت پکې بسیار، ځان لته جوړ کړې د خپل غاړو امیلونه، ښکلي بشرونه، هاشمه ته خوم کډن غاړه، هاشمه ته خوم کډن غاړه، د ګور په غاړه ولاړه، چې قافله دې درنه لاړه، رستو دې پرېد خواږ خواږ شعرونه، ښکلي بشرونه، په دنیا مکوي نازونه، خاورو لاړل ډېر ښایسته ښایسته مخونه، ښکلي بشرونه، ښکلي بشرونه. ډېر ښه ماما، ډېره مزه وکړل، او یقینا چې ډېر ښکلي نعتونه لیکي، او دا تاسو څو نعته کې ولیکئ؟ جی بس دا خو د دې اړو څه پته نه لګي، د دې بس داسې ده چې لکه الهي شی ده، چې کله په ورځ کې هم راشي، کله د شپې راشي، داسې بس چې څه وخت الله ته منظور وي بس هغه وخت راځي، موږ لیکو. صحیح ده، تاسو ذهن کې راولئ کنه، قدرتي وته راشي. بس دا جی خو داسې موږ ټول ورځ کې نو یو نعت هم نشو لیکلی، خو بس الله طرف نه یو دا هغه اتیا ده، چې کلم بس ذهن ته راشي نو بس په 15 منټ کې نعت لیکلی کېږي، هم لیکلی کېږي، او کنه داسې هفته هفته تیره شو نه لیکلی کېږي. صحیح ده، چې کله بل ځای کې پین کاپي در سره نه نو بیا درته یاد وي. جی ہاں، چې کم دی کې سره پین کاپي نه مي، او داسې یو دغه راشي نو هغه به ماته یاد چې کلم به خپل کور ته راشم، یا داسې یو ځای ته ورشم، نو فوراً هلته زه هغه نوټ کوم بیا ځان سره. صحیح ده، تاسو وختي ویل وي په آخره کې ته یو شی شعرونه وایو، نو که هغه هم راکي ویل. ہاں جی، ولې نه، د رسول الله سلام په باره کې چې کوم دی نو دکه مونږ زمونږ چې کوم دی جی ډېر ښه شاعران شته دی، مونږ د هغوی د خپل خاورې هم نه یو. محمد امین صاحب چې کوم دی، الله دې د هغه قبر باندې انوار نازل کړي. د هغوی نه علاوه چې کوم دی نو حاجي شمس الرحمان صاحب دی، اسرار معیار صاحب دی، او زمونږ د دې علاقې تخبې علاقې
سراج الحق سراج صاحب دی، صحیح. دین علاوه چې کوم دی هدایت شاه صاحب دی، لکه ډیر زیات نعت خوانان او شاعران شته دی. موږ خو ډیر کمزور یو، داسې هڅه کوو خپله کمزوری کو غلطی او دغې نو لکه د هغې دپاره معذرت او کوشش. دا به تاسو ما سره دی دغې چې که څه داسې غلطي زما نه کیږي نو په کار دا چې د هغې بیا ماته تاسو واپس چې کوم دی نو ماته څه کمنټ سره راکړئ چې یاره لکه دې دی که ستاسو غلطي شته دی. نو انشاءالله چا به صحیح کوو. کوشش خو هم دا دی چې د الله تعالی او د حضور پاک صلی الله علیه وسلم د هغوی چې کوم دی لکه دغه موږ بیانو تعریف بیانو، نو که ولې بعض انسان دی کمزور یم نو که ستاسې غلطي وشي نو د هغې به چې کوم دی نو بخښنه مه کوئ او ماته به چې کوم دی نو د هغې فوراً چې کوم دی دغه راکوئ. اشعار ته زه ویم وایي چې ما زندگی کړه ټوله تیره یا رستا په نامه، ما زندگی کړه ټوله تیره یا رستا په نامه، په ملاقات کې راته ته سترګې بدلې نه کړې، کچکول په لاس ستاسو کوڅو کې مې خیرونه غوښتي، کچکول په لاس ستاسو کوڅو کې مې خیرونه غوښتي، ما خوار غریب لا خیرات راکا چې ځان غلی نه کړې، ما ته رڼا د خپل محبوب د مخ کافي شافي ده، ما ته رڼا د خپل محبوب د مخ کافي شافي ده، د دنیا خلکو په مزار مې ډوې بلې نه کړې، کله ناکله خو راځه لکه پوښتنه وکوه، کله ناکله خو راځه لکه پوښتنه کوه، حسن یاره هاشم خان د خاورو سلی نه کوي. ډېر ښه ډېر ښه عزتمند و دا هاشم خان ماما، تاسو وکتو یقینا چې ډېر خوند یې وکړو د هغه سره چې موږ کېناستو، هغه سره مشاعره وکړه. نو موږ تر اوسه پورې داسې مشاعره لا چا سره نه ده کړې، داسې خوندوله مشاعره. هاشم خان ماما په آخره کې څه پیغام ورکول غواړي؟ بس جی، پیغام خو زما ټولو وروڼو ته همدغه دی چې څنګه د دنیا باره کې لکه تاسو ته ما دغه وکړو، نو دنیا د حضور پاک صلی الله علیه وسلم د ارشاداتو نه او د هغوی د حدیث مبارکو نه چې کوم دی همدا ثابته ده چې دنیا حقیقت اسم نه دی. دنیا داسې دا چې ډېر ښکلي ښکلي مشران زموږ په دې کلي کې موږ کتلي دي، نن چې کوم دی نو هغوی د خاورو لاندې پراته دي. دغه شان چې کوم دی سبا به چې کوم دی نو زموږ هم دا یاد پاتې شي. وایي که نه چې لکه کتونکی به وي خو لیکونکی به نه وي، لیکونکی به چې کوم دی لاړ شي کتونکی به ورته پاتې شي. دغه شان چې کوم دی نو موږ هم یو ورځې نه یو، دا کتاب دا کافي به د بل چا په لاس کې بل څوک به ګوري. نو زما د رون ټولو زړونو ته خویندو ته ټولو ته دا خواست دی چې دنیا سره چې کوم دی نو دومره جاته چې کوم دی نو مینه مه کوئ، رغبت مه ساتئ، آخرت چې کوم دی نو آخرت ته ځان تیار کړئ، قبر چې کوم دی نو ځان له په دنیا کې مه تیاروئ، ځان قبر دپاره تیار کړئ. نو انشاءالله چې هغه زندگی ډېره اوږده ده، به ځای د دې زندگی دا زندگی چې کوم دی نو د هغه زندگی په مناسبت کې چې کوم دی دوه یا دوه نیم منټه ده، نو د هغې دپاره ځان تیار کړئ. او انشاءالله زه خپله باندې هم کمزور یم، موږ هم کوشش کوو، تاسو هم کوشش کوئ انشاءالله. صحیح ده عزتمندو، دا هاشم خان ماما یقینا چې ډېر ښکلی پیغام یې ورکړو، زما د ویلو په کې څه پرې نه ښودل. بس پروګرام سر ته رسي، خپل کوربه پرمانده ورکړئ اجازه. د لوی الله په امان.